قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا ایل نیوز سره ابو وصال اظهار الله ستاسو په خدمت کې یو ځل بیا حاضر یم. ګرانو کتونکو، رمضان مبارکه میاشت ده. امید لرم چې تاسو ټول به ښه ټیک ټاک او روغ رمټ یئ، او زړه مې غوښته چې یو داسې پروګرام ستاسو دپاره راوړم چې الله تعالی یې مال او تاسو له اجر درکړي. په دغه حواله سره زموږ نننی پروګرام دی، نو راځئ موږ سره. مینوالو د قاري رفیع الدین سره ناست یو. تاسو په علم کې راولم چې قاري صاحب ابتدایي دیني تعلیم د مدرسه تفهیم القرآن خانپور غریب آباد نه پوره کړی دی، او د نور علم دپاره مدرسه تعلیم القرآن څخه کوټ کې اوس قیام پذیر دی. د قاري صاحب متعلق هم یو خبره اورېدلې ده چې قاري صاحب د قاري ادریس افکر په طرز او په اواز باندې تلاوت کوي. نو راځئ چې د قاري صاحب نه د قرآن څه حصه واورو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم
ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. جزاک الله. دا وقاری رفیع الدین چې تاسو په وړاندې د قرآن صحیح تلاوت کړه. اوس به فیصله تاسو کوئ چې د قاری صاحب طرز او आवाज د قاری ادریس افکر په شان دی او کنه دی. د کیمرمین معاذ الله سره الخیام نیوز خانپور کوزدیر.